د پاکستان طلا په نامه یک ټلویزیون د شپې 8 بجو خبري ټولګې د خراغلاس نن پنځشنبه د تلي یا میزان ولسمه چې د اکتوبر میاشتې 9 نیټې سره برابر ده. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکي. روسیې، چین او ایران د بګرام هوایي اډې په اړه جدي اندېښنې څرګنده کړې. د ایران د اساسو جرګې یو غړی وایي چې یاد شوي هیوادونه په بګرام کې د امریکایي ځواکونو د شتون سره مخالف دي ځکه چې دوی د افغانستان له خاورې د امریکا لخوا د برید ویره لري. هند ته د متقید د سفر اصلي تمرکز د سیاسي او اقتصادي اړیکو پراخول دي. د هند لخوا د ښاغلي متقید د رسمي هرکلي په پام کې نیولو سره باور کیږي چې دا سفر کولی شي د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو لپاره لار هواره کړي. او په افغانستان کې د اقلیم د بدلون د اغیزو په اړه اندېښنې. اوس هم بشپړ خبرونه. روسیه او چین د بګرام په هوایي اډه کې د امریکایي ځواکونو شتون سره مخالف دي ځکه چې د دوی ګټې له لاسه ورکوي او د امریکا له خوا د افغانستان پر خاوره د برید امکان لري او په بګرام کې د واشنگټن پوځي شتون به د افغانانو له سخت مقاومت سره مخ شي. د ایران د اساسو جرګې غړی ابوالفضل زهروان دا څرګندونې په داسې حال کې کړې چې د زابل ولایت د امنیه قومندان مولوي عبدالحلیم حلیمي ویل چې افغانانو امریکا د تورې په زور وشړله او هغه پوځ ته به اجازه ورنه کړي چې بیرته هیواد ته راستنه شي. د بګرام هوایي اډه چې یو وخت د امریکا د شل کلنې جګړې پر مهال د دغه هیواد د پوځي عملیاتو د قومندې مرکز بلل کېده، اوس د لویدیځو په ځانګړي ډول د امریکا او د ختیځو ځواکمنو هیوادونو ترمنځ په یوه توده سیاسي موضوع بدله شوې ده. د ایران، روسیې او چین چارواکو د ډونالډ ټرمپ د هغو څرګندونو په اړه چې امریکا بګرام ته د بیرته ستنېدو په اړه یې کړي سخت غبرګون ښودلی دی. په تازه پیښه کې د ایران د اساسو جرګې غړي ابوالفضل زهرنده ویلي روسیه او چین د خپلو ګټو د لاسه ورکولو او د دې احتمال له امله چې امریکا به له افغانستانه پر دوی بریدونه وکړي د امریکایي ځواکونو د حضور مخالف دي. نوموړي زیاته کړه چې د واشنګټن د پوځي حضور هڅې به په بګرام کې د افغانانو له سخت مقاومت سره مخ شي. اگر بگرام رو بخواین فعال کنن یعنی چی؟ یعنی یک جاده، یک کمربند چین رو میدن رو هوا. پیمان شانگهای که یه پیمان امنیتی و بعد اقتصادی است، اینجا رو باید به هم بریزن، معادلات رو در تاجیکستان به هم بریزن که پایگاه‌های در واقع روسیه در جنوب تاجیکستان امنیت تاجیکستان رو داره تامین میکنه هنوز. و از اون طرف روسا هم مخالفن. دا په داسې حال کې چې د زابل امنیه قومندان مولوي عبدالحلیم حلیمي وایي امریکا په افغانستان کې ماته شوې ده او د بیا راتګ خوبونه دې نه ویني. نوموړي زیاته کړې دوی امریکا له هېواده په سوله ییزه بڼه نه بلکې د ټوپک او تورې په زور ویستلی ده. پرونی خلک چې دغه ځنه موږ ایستلی دي په سوالو ځای نه دي ایستلی، په دې باندې د ټوله دنیا پوه شي. جرګې مو نه دي ولېږلي، د سپینګیرو په منځګړیتوب مو نه دي ایستلي، د خدای تعالی په نصرت او د تورې په زور مې ایستلي. موږ دوی ته وایو چې تاسې دا خوبونه مه وینئ چې بیا به یو ځل بیا د افغانستان دغه اولس چې د امن په فضا کې ژوند زندګي تېروي هغه به تاسو تسلیم شي. خو د بګرام هوایي اډې ترلاسه کولو لپاره د امریکې ولسمشر څرګندونو په اړه د غبرګونونو په اوج کې په رښتیا سره کوم شی په دې برخه کې د روسیې، چین او ایران د اندېښنې لامل شوی؟ به خاطر از اینکه این دو قدرت بزرگ جهانی هم منافع خود در شرایط فعلی و بدون حضور نظامیان امریکایی از افغانستان و از طریق افغانستان به سایر کشورها همچنان به دست می‌آورند. اینا حراس دارند و با اینکه با حضور دوباره نظامی ایالات متحده آمریکا در افغانستان جنگ‌ها شدت بگیرد. د بګرام هوایي اډه په 1950 زیږدیز کال کې د پخواني شوروي اتحاد لخوا جوړه شوې وه او د امریکا د حضور پر مهال په افغانستان کې د اډه د امریکا د پوځي عملیاتو مرکزي اډې په توګه وپېژندل شوه.
امریکا له 20 کلنې جګړې وروسته له دې اډې څخه ووتله. د دې موضوع په تړاو د بس لپاره سره د سکایپ له لارې په ژوندۍ بڼه د سیاسي چارو شنونکی احمد خان اندړ صاحب را سره دی. اندړ صاحب ستړي مه شئ. روسیه او چین ولې د بګرام په هوایي اډه کې د امریکا حضور ته اندېښمن دي؟ د لوی خدای په نامه اغلې ګلسوم بهرام صاحب تاسو ته او خپل ټولو درنو هیوادوالو ته سلامونه، خپلې نیکې هیلې وړاندې کوم. علیکم السلام. زه د یو افغان مسلمان او د پخواني پوځي په توګه ویلی سم چې البته زما ټول هیوادوال زما سره چې هغه خلک چې وطنپال دي او په دې وطن په دې خاورې سرونه ورکوي، هغه د هیواد هره لویشت خاوره هیڅکله نه پرېږدي چې اجنبیان دلته یا ډیب ولري او یا هم یرغل وکړي. او کوم هیوادونو چې په تیر تاریخ کې او په لنډ تاریخ کې یرغلونه کړي دي هغوی خوله ماتونکی ځواب لیدلی دی او دې خاورې شړلې دي. زه پوهېږم اغلې بهرام دلته په اروپا کې ډېر داسې افغانان شته چې خوشحالي کوي چې کله به امریکا بګرام نیسي او دلته بیا د اجنبیانو یرغلونه وي او افغان وژنه به وي او ځینې خلک به په واک کې. خو داسې نه ده. موږ د ښاغلي ټرمپ څرګندونې اورېدلې دي. دا یو خوب ده که چیرې دوی واقعا غواړي چې د افغانستان سره خپلې ډیپلوماټیکې اړیکې سمې کړي. د 20 کلو د دوی یرغل چې نږدې 1 میلیون افغانان شهیدان کړي دي او زموږ هیواد وران کړی ده، زموږ خلک ډېر بد حالت کې پرېښي دي. دوی به اول غرامت راکړي، زموږ سره خپلې اړیکې سمې کړي، موږ یو متوازن سیاست په مخ بیایو. زموږ لپاره ټول زبرځواکونه د سیمې او د نړۍ هیوادونه یو شانته دي. موږ دا 50 کاله د جګړو ښکار شوي، نور غواړو چې آرام ژوند وکړو. بګرام د افغانستان یو ستراتیژیکه نقطه ده. افغانستان ټول جیوپولیټیک او ستراتیژیک موقعیت کې پروت ده. بګرام د افغانانو لپاره د زړې ټوټې حیثیت لري. دا موږ نشو ویلی چې یوازې چین، روسیه یا ایران یا نور هیوادونه به د امریکا دغه غوښتنې سره مخالفت کوي. هر افغان چې ځان ته د دې وطن بچی وایي مخالف ده او هیڅکله به پرېنږدي چې اجنبیان بیا دلته زموږ په سر باندې لوبې وکړي. د ټرمپ څرګندونې زه فکر کوم چې ډېرې تکتیکي برخې لري او دغه هیوادونه چې لکه چین او روسیه اوس چې وایي چې موږ مخالفت کوو، دوی هم دوه مخې لوبې کوي. په حقیقت کې قصداً هم غواړي چې دا خبره ډېر راوتوشوي او امریکا بیا راشي. دوی د امریکا پښه بیا افغانستان ته راولي. دوی زموږ له غمه نه دي مړه. موږ د دوی غبرګونونو ته اهمیت نه ورکوو. زموږ لپاره په خپله دا ډېره مهمه ده چې موږ اجنبیان نه غواړي. دوی زموږ د هیواد او د هیواد د اوسني وضعیت په سر باندې خپل نړیوال رقابتونه مخکې نه وړي. اندړ صاحب، د بګرام هوایي اډې د بیا فعالېدو امکان د سیمې پر امنیت به څه اغېز وکړي؟ زه مخالف یم. بګرام باید د افغانستان د اوسني حکومت او د افغانستان د خلکو لپاره فعال سي. له دې نه باید موږ ښه ګټه واخلو او که چیرې داسې یو هیواد په راتلونکي پیدا کېږي زموږ سره ډیپلوماټیکې اړیکې، استخباراتي اړیکې سموي، هغه په دې شرط چې زموږ د هیواد په بیا رغونه کې همداسې په خپل فابریک راولي او خپل دلته هغه د بیا رغونې مرستې له موږ سره وکړي. موږ کولی شو چې دوی ته یو ډیپلوماټیکې برخه کې ځایونه ورکړو او دوی خپل هغه کومه ډیپلوماسي چې ده په مخې بوځي. خو داسې نشي کېدای چې دلته به نظامي پایګاه وي او دغه هوایي ډګر به دوی د خپلو مقاصدو لپاره استعمالوي. دا خو د افغانستان لپاره او د افغانستان خلکو لپاره د منلو وړ نه ده، ځکه دا په خپله اشغال ده. که دوی یوه پایګاهي او که ټول افغانستان کې پایګاهي ولري، دا د اشغال معنا لري چې افغانان د اشغال سره کلک مخالفت کوي. او ستاسو په د خبرو په سریزه کې ما واورېدل چې د زابل ولایت قومندان هم خپل مخالفت ښودلی ده. زما په هر افغان د زابل ولایت د قومندان په فکر کې ده او همداسې سوچ کوي چې موږ اجنبیان شړلي دي، موږ قرباني ورکړي دي او بیا نه پرېږدي چې دلته بهرانیان زموږ هیواد ته راشي. او که راځي هم هغه په نورو برخو کې مهرباني راځي چې دلته زموږ سره همکاري وکړي، خپلې قونسلګرۍ خپل سفارتونه دې بیا خلاص.
اندر صاحب د وروستۍ پوښتنې په توګه آیا په نږدې راتلونکي کې به د سفارتونو تر کچې د افغانستان او امریکا ترمنځ اړیکې ورغوي؟ زما پان دا نه یوازې چې د افغانانو په ګټه د افغانستان په ګټه ده، د امریکا او د سیمې د نړۍ په ګټه ده، ځکه موږ د امریکا سره 20 کاله جګړه کړې ده او د ستونزې چې اوس کومې پیښې دي موږ په تحریمونو کې زموږ سره نړیوال دوه مخې لوبې کوي. دا ټول د امریکا هغه اغیز ده چې په دې ځینو هیوادونو باندې ده. کله چې په روسیې اغیز نه درلود څنګه موږ روسیې په رسمیت وپېژنلو، خپل سفارت خلاص کړ. نو امریکا یې مهرباني وکړي خپل سفارت خلاص کړي. دوی لکه څنګه چې په جاپان باندې اتم بم وکړو، اوس ډېر ښه ستراتیژیک ملګري دي، دوستي سره کوي، اقتصادي اړیکې سره لري. موږ هم له دوی سره داسې اړیکې غواړو، خو د زور ویل، د زور خبرې دوی باید پوه شي چې دوی حکومتونکو ځواب لیدلی ده، بیا د زموږ سره زور ازمایي نه کوي. او اوس موږ په داسې حالت کې لکه پخوا هم چې کله چې دلته روسانو یرغل کړی، امریکایانو نورو غربي هیوادو مرستې کولې، او که چیرې دوی په زور سره داسې یو فکر لري او راځي، زه باور لرم چې افغانان په څنګ کې نور زبرځواکونه لکه چین، روسیه، هند، ایران دوی هم کولی شي موږ سره مرستې وکړي. دا په دې معنی چې امریکا غواړي په سولیزه توګه د افغانانو سره مخکې رانشي او غرامت ونه کړي، بلکې د زور په لارې. او دا په دې معنی چې دوی په سیمه کې بیا جګړه غواړي او نړیوال به هیڅکله دې ته حاضر نشي. د خپل د ټرمپ په هغه وینا چې په خپل تعریف کې وکړله، دی غواړي چې د سولې سمبول شي او جګړې ختمې کړي. دغه کړنې معنا دی چې جګړې منځته راولي. نو افغانان هم له جګړو ستړي دي، نړیوال هم باید پوه شي چې داسې نشي کېدای چې زموږ ګران هیواد تل د دوی د نیابتي جګړو ډګر وي. ډېره مننه اندر صاحب ستاسو له معلومات څخه. کور ودان اغلې ګلسم بهرام صاحب. اوس هم راځو د خبرونو دوام ته. د سیاسي اقتصادي اړیکو پراختیا او سیمهییزې همکارۍ هغه مهم موضوعات دي چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي به یې هند ته د خپل څو ورځني سفر په لړ کې له هندي چارواکو سره پرې خبرې وکړي. د بهرنیو چارو وزارت د عامه اړیکو مشر ضیا احمد تکل ویل چې ښاغلی متقي تېره ورځ هند ته لاړ او ټاکل شوې ده چې د هند د بهرنیو چارو له وزیر سره پورته ذکر شویو مسلو په اړه خبرې اترې وکړي. دا سنګرل کېږي چې د هند لخوا د ښاغلي متقي د رسمي هرکلي په پام کې نیولو سره باور کېږي چې دا سفر کولی شي د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو لپاره لار هواره کړي. د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره د اسلامي امارت پراخو اړیکو نوې پاڼه. د بهرنیو چارو وزارت د عامه اړیکو رئیس ضیا احمد تکل اعلان کړی چې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي د هند د بهرنیو چارو د وزیر په رسمي بلنه تېره ورځ نوي ډیلي ته سفر کړی دی. ټاکل شوی چې ښاغلی متقي د هند د بهرنیو چارو وزیر جے شنکر او د دغه هیواد له یو شمېر نورو چارواکو سره د سیاسي، اقتصادي، سوداګریزو او سیمه ییزو همکاریو د پیاوړتیا په اړه خبرې اترې وکړي. د هیواد د بهرنیو چارو وزیر مسکو کې تر رسمي ناستو او غونډو وروسته نن د هندوستان هیواد په رسمي بلنه نیوي ډهلي ته په سفر روان سو. ټاکل شوې ده چې د هیواد د بهرنیو چارو وزیر محترم مولوي امیر خان متقي صاحب د خپل هندي سیال او ګڼو نورو هندي چارواکو سره پر سیاسي، اقتصادي، تجارتي د سیمې او افغانستان ترمنځ د اړیکو پر پراختیا باندې مهم بحثونه ولري. په ورته وخت کې له دې سفر سره هممهاله د هند د بهرنیو چارو وزارت ویان په خپل ایکس پاڼه کې لیکلي چې هند له امیر خان متقي څخه رسمي هرکلی ترسره کړی دی. په نوي ډیلي کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي له راتګ سره تود هرکلی وشو. موږ د ده له حضور خوښ یو او د دواړو هیوادونو د اړیکو او سیمه ییزو مسایلو په اړه د رغندو خبرو اترو تمه لرو. په نوي ډیلي کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي له راتګ سره تود هرکلی وشو. موږ د ده له حضور خوښ یو او د دواړو هیوادونو د اړیکو او سیمه ییزو مسایلو په اړه د رغنده خبرو تمه لرو. د افغانستان هغه اصلي انځور دنیا ته وښیي چې په افغانستان کې الحمدلله ترهګر نشته، په افغانستان کې بدامني نشته، په افغانستان کې امن دی، سکون دی، په افغانستان کې هغه څه شته دی چې هغه په دنیا کې نشته. البته مادي نعمتونه مې هدف دی. د افغانستان څنګه کولی شي چې د نړیوالو سره د تعامل د لارې مخکې لاړ شي، دا کولی شي چې په دغسې مجالسو کې
از افغانستان نمایندگی وکړي. هند یک کشوری است که همیشه با افغانستان رابطه خوبی ارسنه داشتن، رابطه تاریخی داشتن و کمک‌های بلواز افغانستان بوده. بنابراین توقع هر دو طرف بیشتر، خصوصا آقای متقی شاید تاکید بیشتر به رسم شناختن و بلند بردن سطح رابطه دیپلماتیک زیادتر باشه و همچنان سرمایه‌گذاری و مساعدت و مسائل اقتصادی و تجارتی در افغانستان بیشتر در این مسئله شاید مذاکرات صورت بگیره و امید ازی است که به یک توافق برسند. د هند بهرنیو چارو وزارت د افغانستان، ایران او پاکستان د چارو مرستیال آنند پرکاش هم د متقي هرکلی کړی دی. د هغه هرکلی چې د یو شمېر هندي ډیپلوماټانو په باور کیدای شي د اسلامي امارات د غیر رسمي رسمیت پیژندنې نښه وي. هند له هغه وخت راهیسې چې اسلامي امارات بیا واک ته رسېدلی هڅه کوي له افغانستان سره خپلې اړیکې پیاوړې کړي. سیاسي شنونکي دا سفر د دواړو هیوادونو د اړیکو په بیا رغونه کې یو مهم ډیپلوماټیک ګام بولي. په افغانستان کې د سړې هوا پر رانږدې کېدو او د چاپیریالي کړکېچونو په زیاتېدو سره د چاپیریال ساتنې ملي ادارې د یو خصوصي پوهنتون سره په همکارۍ د اقلیمي بدلون ارزونې په اړه یوه علمي غونډه ترسره کړه. ګډونوالو په هیواد کې د اقلیم د بدلون له امله رامنځته شوي زیانونه وارزول او د حل لارې یې وړاندې کړې. په کابل کې د یوې خصوصي پوهنتون په همکارۍ د ملي چاپیریال ساتنې ادارې لخوا د اقلیم بدلونونو د ارزونې په مناسبت یوه ناسته ترسره شوه چې ګډونوالو پکې په افغانستان کې د اقلیمي بدلونونو له امله رامنځته شوي زیانونه وارزول. د ملي چاپیریال ساتنې ادارې عمومي رئیس مطیع الحق خالص په دې ناسته کې وویل چې افغانستان د اقلیمي بدلونونو له امله زیانمن شوی دی. هغه زیاته کړه د چاپیریال د ساتنې او پالنې لپاره د هیوادوالو او دولتي ادارو ګډه همکاري ډیره مهمه ده. ما مردم نمیتونیم که نوی یک ریاست مایی کار انجام بده. ما به کدام جا برسیم؟ به مراکز، به ولسوالی، در وزارتایی که هست معدن و زراعت دیگه وزارت. اگر ما و شما مشترکاً با همکاری یکدیگر پیش بریم، این دور نیستن که وطن ما و شما، ملت ما و شما، سیال دیگه جمعیت و دیگه مردم ها شود. این دور نیستن. په همدې حال کې د یو شمېر دولتي ادارو مسؤلین وایي چې د اقلیمي بدلونونو اغیزې په هیواد کې د ځمکني اوبو کموالی، د کرنیزو حاصلاتو ټیټوالی او د اقلیمي ناروغیو زیاتوالی دی. متاسفانه وقتی که باران شکل خود تغییر داده و زمان خود تغییر داده، یعنی وقتی که ما برف نداشته باشیم و بارندگی شکل خود تغییر داده باشه و زمانش تغییر کرده باشه، روی زمین‌های للم ما هم تاثیر مستقیم خود نشان داده. یعنی کشت للم ما هم کاملا متاثر شد. قبلا آبهای افغانستان در حدود 75 میلیارد متر مکعب بوده. باز بنابر اثرات تغییر اقلیم، کاهش بارندگی و یا برف، منابع آبی کشور 6 بیلیون متر مکعب کاهش نبوده. یکی از او افزایش بیماری‌های ناشی از تغییر اقلیم که شامل افزایش بیماری‌های قلبی است، امراض تنفسی است، امراض روحی و روانی است، امراض ناشی از انتقال آبهای آلوده و حشرات است و همچنان کاهش IQ در جوانان و نوجوانان است. په ورته وخت کې د ملي چاپیریال ساتنې ادارې د اقلیم د بدلون رئیس انجینر روح الله امین د اقلیمی بدلونو د خطرونو په اړه خبرې وکړې. کمبود آب چند عامل خود داره. یکی خب بحث زیاد نفوذ، ساخت و ساز خانه ها و بلند منزل ها به شکل غیر پلانی و خودی شهر البته ساخت و سازش غیر پلانی بوده و هست و بحث عدم یا کاهش فرش نباتی در اینجا به خاطر جذب آبای زیرزمینی و خشکسالی و دقیقاً بحث خود تغییر اقلیم هم میتونه عامل ازی بوده باشه. دغه ویناوال ویل چې اقلیمي بدلونونه، وچکالۍ او د هوا ککړتیا اوس د افغانستان لپاره یو جدي ګواښ ګرځېدلی او د داسې ناستو ترسره کېدل کولی شي د عامه پوهاوی او د حل لارو موندلو لپاره یو اغېزمن ګام وي. له تاسو خپل ټولو همکارانو نه په مننې سره زموږ د شپې 8 بجو خبري ټولګه پر همدې ځای پای ته رسیږي. ښه شپه ولرئ.